د خوب څخه را پاسېدل د الله تعالی د سترو نښو څخه دي چې د الله تعالی په قدرت او پاچاهي باندې دلالت کوي. دا د مرګ نه وروسته را پاسېدلو ته ورته دي. الله تعالی په قرآن کریم کې خوب ته مرګ او له هغې وروسته را پاسېدلو ته بیا راژوندي کېدل ویلي. اسلام یو ساده موږ ته ښودلي تر څو یو مسلمان باید د خوب څخه د را پاسېدو په وخت کې مراعات کړي. ځینې د هغې نه د روحاني ګټو او د صحي عادتونو ترلاسه کولو لپاره د سهار څخه مخکې د را پاسېدو هڅه کول او دا آرام او پاک او صفا وخت په عبادت او مطالعه کې مصرفول. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی: یا الله، زما د امت د ورځ په لومړنۍ برخه کې برکت واچوي. لومړی خبره چې ستاسو ذهن ته راځي هغه باید الله تعالی ذکر او د هغه توحید وي او هغه دعا ویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه روایت شوی چې د هغې څخه حذیفه رضی الله عنها روایت کړی چې فرمایي: کله چې با رسول الله صلی الله علیه وسلم له خوبه را پاسید نو ویل به یې چې الحمد لله الذي احیانا بعدما اماتنا والیه النشور. له ویښېدو وروسته دې فورا اودس او لمونځ ته متوجه شي او ځان دې د یخنۍ او ستړیا له امله د سستۍ وساتي، ځکه دا ټول د دروغو احساسات دي چې شیطان یې ورته ښایسته کوي او نفس ورته په بدۍ امر کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی: شیطان په تاسو کې د ویده کېدو په وخت کې د یو تن په سټ کې درې غوټې تړي او هرې غوټې سره وایي: ویده شه، استراحت وکړه، لا وخت ډېر پاتې دی. کله چې له خوبه راویښ شي او د الله تعالی ذکر وکړي یوه غوټه خلاصه شي، که اودس وکړي یوه بله غوټه خلاصه شي، که هغه لمونځ وکړي د هغه ټولې غوټې خلاصه شي. دې وخت کې هغه تکړه او د ښه نفس خاوند راپاسېږي، که داسې ونه کړي نو هغه سست او بد طبیعت سره راپاسېږي. دارنګه په نرمۍ او لطف سره خپل اهل راپاسول او دوی ته دا یادونه کول چې لمونځ د خوب څخه غوره دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی: الله تعالی دې په هغه سړي رحم وکړي چې د شپې لخوا راپاسېږي، لمونځ وکړي او خپله میرمن هم راویښه کړي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم به نه ویده کېده مګر مسواک به یې سر ته پروت و. کله چې به له خوبه راویښ شو په مسواک به یې پیل وکړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی: مسواک د خولې پاکوالی او د رب د رضا سبب ګرځېدلی.